نو هغه نظم زه تاسو ته داسې وایم چې در سره ځم او در سره ځم در سره کور کلی پرېږدمه ځمه خو لږ د مور مخ ته مې ګورمه نو ځمه در سره ځم در سره کور کلی پرېږدمه ځمه خو لږ د مور مخ ته مې ګورمه نو ځمه بیا راتله چېرته دي بیا څوک مونږه ژوندي پرېږدي بیا راتله چېرته دي بیا څوک مونږه ژوندي پرېږدي او بیا خدای خبر دی که مو دا خپل او پردي پرېږدي پښتنه پیغله د خپل کوره چې سرتوره وځي پښتنه پیغله د خپل کوره چې سرتوره وځي د هغه کور سره کور کلی غم ښادي پرېږدي واو بالکل حقیقت دی پښتنه پیغله د خپل کوره چې سرتوره وځي د هغه کور سره کور کلی غم ښادي پرېږدي او زه به د زړه رضا هم وکم ستا به هم ومنم زه به د زړه رضا هم وکم ستا به هم ومنم راته به دا خطا د ټول عمر بدي پرېږدي او زه به د کور له دورشل خپه واړوم ګرانه نه ده زه به د کور له دورشل خپه واړوم ګرانه نه ده خو پښتون پلار به مې داغ څنګه په تندي پرېږدي زه به له کور له دورشل خپه واړم ګرانه نه ده خو پښتون پلار به مې داغ څنګه په تندي پرېږدي او ورپسې دا شعر دی چې زه به د زړه رضا هم وکم ستا به هم ومنم زه به د زړه رضا هم وکم ستا به هم ومنم او راته به دا خطا د ټول عمر بدي پرېږدي او د مټیستوب نامه د ځانه سره وړمه ځمه دا بیا ووایه د مټیستوب نامه د ځانه سره وړمه ځمه خو لږ د مور مخ ته مې ګورمه نو ځمه که میینتوب رانه هېر کړي دي هر څه زړګیا خو د ماشومتوب ورځې زما زمانه نه هېرېږي که میینتوب رانه هېر کړي دي هر څه زړګیا او د ماشومتوب ورځې زمانه نه هېرېږي او زه چې به لږه د خپل کور له ورنه شومه پناه زه چې به لږه د خپل کور له ورنه شومه پناه او زما د مور هغه ژړا زمانه نه هېرېږي او ما چې له قصده په خپل کور کې به تې ځان پټ کړه د هغې چغې وارخطا زمانه نه هېرېږي ما چې په کور کې به د قصده تې نه ځان پټ کړه نو د هغې چغې وارخطا زمانه نه هېرېږي او ما چې ناوخته به که زه چې به د سکول نه رالم ما چې ناوخته به که زه چې به د سکول نه رالم نو مور ښکلولم به بیا زمانه نه هېرېږي او ورته د غم په اور به یې تمام عمر سېزمه د غم په اور به یې تمام عمر سېزمه نو لږ د مور مخ ته مې ګورمه نو ځمه بیا وایي چې څه بهانه به مې زه خپل وړوکي رور ته کوم څه بهانه به مې زه خپل وړوکي رور ته کوم چې اخر څه کومه زه د څه دپاره ځمه څه بهانه به مې زه خپل وړوکي رور ته کوم چې اخر څه کومه زه د څه دپاره ځمه چې رسوایي ده تکلیفونه دي دردونه دي پې چې رسوایي ده تکلیفونه دي دردونه دي پې که ورته ووایم چې زه په داسې لاره ځمه که رسوایي ده تکلیفونه دي دردونه دي پې که ورته ووایم زه په داسې لاره ځمه که ورته ووایم شعر داسې دی چې که ورته ووایم چې ستا سترګې به ټیټې کړمه که ورته ووایم چې ستا سترګې به ټیټې کړمه او که ورته ووایم زړه نه یم ناچاره ځمه او بیا دی چې د محبت په ګناه ما ګناهګار کړی دی ځان د محبت په ګناه ما ګناهګار کړی دی ځان او زما د دار سرله د مینې ګناهګاره ځمه او ورور ته په هر ګام د تهمت ازغي کرمه ځمه ورور ته په هر ګام د تهمت ازغي کرمه ځمه خو لږ د مور مخ ته مې ګورمه نو ځمه بیا دی چې یو خوا عزت د خاندان بل خوا د زړه مجبوري بالکل یو خوا عزت د خاندان بل خوا د زړه مجبوري ای مینې دا دی کوم ازمیخ کې اچولی یمه
یو خوا عزت د خاندان بل خوا د زړه مجبوري یې مینې دا د کومه زمیخ کې اچولی یمه او ځان پسې خپې خپلې راکاږمه خو زړه مې نه ځي ځان پسې خپې خپلې راکاږمه خو زړه مې نه ځي او د مرګ او ژوند په داسې برید دی ودرولی یمه او جړلې هم نشمه اوښکې مې بڼو نیولې جړلې هم نشمه اوښکې مې بڼو نیولې او بسم الله صفه زړه مې ډک دی غریو نیولې یمه جړلې هم نشمه اوښکې مې بڼو نیولې او بسم الله صفه زړه مې ډک دی غریو نیولې یمه نو ما نه به ونشي دا تګ بیرته سنمه ځمه ما نه به ونشي دا تګ بیرته سنمه ځمه د صبر لوی کاڼي د زړه د پاسه ږدمه ځمه ما نه به ونشي دا تګ بیرته سنمه ځمه